تیاری وکړه د حج نبی سرور مدینه کې خپل نائب کړو ابوذر زقاصد د مکی خلقو ته وایا رازم حج ته چاته نارسوم زرر چی ایام د حج پوره شو بیا بزم د بلیږ وخت به یم دلته مختصر دا خبر یوړو قاصد لاړو روان شو مدینی نزی مکی ته په سفر د مکی مشران خپلو کې شو جمع دې دپاره سوچ پکار دی ښه بحترم قام سردار ابو سفیان خپل روان شو زم چې ځان کړم په ټول حالات خبر که کمزوری وي چې جنگ ورسره وکړم او کنه چیرې په موږ وي زورور که به دا وي چې په خپله باندې ورشم جایزه بان ټوله واخلم د لښکر په اسپور ابو سفیان لاړو روان شو ابادي نه مخ کې راغی ورته غر اسلامي په ژوند تر دې رارسېدلی دېره شوی دلته و د غره په سر د حضور خیمې سره څوکېدارانو دغه وخت و خو ډیوټي حضرت عمر د عباس سره روان ابو سفیان دی شاید د ورته ښودلی چل هنر حضور دغه وخت کې ناسو په خیمه کې ورته راغی ابو سفیان چې په نظر ورته یې وویل ویرې واخیستې نو راغلې کنې ته کله راتللې په دې در شو تیاره دا ماخوستن د مانځه وخت شو بلال چې غان کړه د الله اکبر پاک رسول شولو امام سبونا جوړ شو ورپسې ودرېدل لزر نه پر دی حیران ابو سفیان چې ورته ګوري بلخونه دی هغه دا دی جادوګر په مجنون او په ساحر که موږ بللو حقیقت شو په تمام جهان اظهر مونږ که ډېر کوشش کوو خو کار ونشو پټېدی نشي په ګوته باندې لمر ټول په یو آواز ټیټېږي اوچتېږي حیرانېږم چې ګورم د منظر مکه ستا ټول عجم پته کوی شي په اصلاح دې د هر قسم برابر د خیبر غزا کې ښه مالداره شوی اوږی ته ګی پوکې نشته څوک نهر ټوله شپه ابو سفیانو په فکرونو اخر دا چې اذان وشو د سحر راغی کېناستو تر څنګ د حبیب کلمه دا شهادت یې وویل زر اصحابان د پاک حضرت شولو خوشاله مسلمان شو د نامې کرامېګر حضور وویل ورته ځه ابو سفیان کلیوال بکړې خبر په زیر او زر که کعبې ته څوک دننه شو معاف دي د اعزاز رسول الله کړو مقرر که ماشوم دی که بوډا که زنانه وي مناسب د دوی سره دی در گزر واپس راغی ابو سفیان کړو قمرا جمع قام وینا ما نور اتلل د پیغمبر اسلامی پوځونا تاو شول د مکینا مشرکانو باندې ورشو د محشر څو کسان مقابلې ته شو را مخ کې چا په یو ساعت کې شولو کونډ کپر د بوتانو نه صفا د الله کور شو تمامې ریزه ریزه شو خاکستر د کعبې پوچت بلال وکړو اذان چې په خلقو عجیبه وشو اثر حضور آغای پو کابیشو وردنانا پو سجده کی خود و سر خیر و بشران
مشرکان دی جام شوی په میدان کې ټول رپیږي د دې ویرې نه موز تر مشرکان دی جام شوی په میدان کې ټول رپیږي د دې ویرې نه موز تر زړکی وای چې بنسرا سره کېږي خبر ظلمونه یادوي هر چا بنسرا حمزه چا د شهید کړی پوهد کې چا ټوټې ټوټې کړو تردا معتبر گلی جوار نه هند ویرایس گلی جوار نه هند ویرایس تلای په غاښونه یې ورته اوچې چو جګر حضور وای نن بس در سارا کوما دی په ما باندې مو څوکې سم باور ټولو ویل تا کریم ابن کریمی ورکوی ته د بدی انجر بهترم پاک رسول اویل ما ټول خلق معاف کړي رانه مکه وی په هیڅ قسمه خطر د ما پیعلان چې اوشو محراب بلا تا بویل چې په مکه راغی اختر